افغانستان د زرګونو نه د میلیونونو شهیدانو وینې نه هېروي. د شهید پر کورنۍ به رحم کوئ، د بندي پر مور پلار به رحم کوئ، د شهید پر یتیم به زړهسوی کوئ، په خاصو مواسمو او مراسمو کې به د شهید پر کور پوښتنه کوئ. د شهید بچی چې ووینئ د خپل بچي په مخ کې به د خپل بچي د ناز د هغه د بچي په مخ کې نه ورکوئ. د شهید د یتیم پر سر به او د شفقت لاس تېروئ. د شهید مور چې د اختر په ورځ د مبارکۍ زوی نه لري د هغې مبارکۍ ته به وځئ. په کلي او محله کې مو چې د چا زوی بندي وي دغه بندي د پلار سره به داسې سلوک کوي لکه ته چې د هغه زوی یې، د هغه زوی پر دې دین بندي سوی یا شهید سوی دی. د شهید د کونډې خپل ترواسه سرپرستي وکړي. د هر چا په کور کې شهید شته، د هر چا په کور کې کونډیانې ناستې دي. اوس هم روزمره دا سلسله جاري ده، نوې نوې کونډیانې کېږي. تاسو چې دلته دا سبقان وویل، تاسو چې دا فارغه شپې وکړلې، تا مو د هغو شهیدانو د وینو په زور وکړلې چې دا 14 کاله په دې ملک کې سوي دي. که زموږ د دې ملک د مجاهدینو جهاد نه وای، اوس به په دې ملک کې روسي نظام، کمونیستي نظام پلی او پیاده وای، د دیني او کفارو راتګ ته به ضرورت نه پیدا کېدلی. خو دا د هغو په ریګو کې ښخ بې قبره شهیدان چې چا ته یې قبر نه دی معلوم، مور پلار یې په قبر پسې سرګردانه دي یا تر بلدوزرو ژوندي لاندې شول. یا په محبسونو کې مړه شول، پر هغه محبس کې چینجان وخوړل. یا تاسو پښو نوکان په ژوندي نه ځینې وکتل. یا په سرونو کې میخونه ټکول شوله.